پاکستانی پاوز تا بیخی بد خبر راغی پاکستانی چورلکه ورکشوی خو چیرتا او څومره مهم پوزیان پکې سپاره و جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم. د پاکستان پوز د اماړي کو څنګه ISPR تایید کړي چې بلوچستان کې د پوز یو چورلکه چې مهم پوزیان پکې سپاره و لا درکه شوې ده. د پاکستان پوز وايي په دغه چورلکه کې د 12مې قول اردو د قومندان په ګډون شپږ تنه سپاره و چې اوس یې د پلټنې عملیات روان دي. ویل کېږي د کوټې کور کمانډر بلوچستان کې له سیلاب ځپلو سره د مرستې له چارو کتنه کوله چې کراچۍ ته د بیرته ستنېدو پر مهال لا درکه شوه. د بلوچستان ایالت په ګڼو سیمو کې د تیرو څو ورځو بارانونو او ورپسې د سیلابونو له کبله لږ تر لږه 136 کسان وژل شوي او ګڼ شمېر ټپیان دي. د ایالتي چارواکو په وینا یوازې په تیرو 24 ساعتونو کې 9 کسان وژل شوي او تر څنګ یې خلکو ته درانه مالي زیانونه هم اوښتي دي. د بلوچستان اعلی وزیر میر عبدالقدوس بزنجول چارواکو او پولیسو غوښتي چې د ژغورنې عملیات کې پوره مرسته وکړي. د بلوچستان د پولیسو مشر پرویز عمراني ویلي د پولیسو ټیمونه د چورلکې د موندلو هڅې کوي خو وایي چورلکه په غرنۍ سیمه کې لا درکه شوې چې د لټون بهیر یې د ستونزو سره مخ کړی دی. عمراني وایي له تیرو 15 ساعتونو راهیسې د پولیسو او پوځ لخوا د ژغورنې ګډ عملیات روان دي. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف پر ټویټر پاڼه د پوځي چورلکې د لا درکه کېدو له امله خواشیني څرګنده کړې ده.